امران خان تا یو نو دوه وټه سي جاري شوي بل طرف د ملګرو میا نو وا شریف سي د خپل راتلو لپاره یو ډیر سخت شرط د خپل પાર્ટી رهنمایو تمخه تکي خوده امران ریاض کیس حواله سره ډیر ملګرو یو ویډیو راولېغله چې نوید بای دا ویډیو حقیقت ته او کډرو بل طرف د ملګرو چیف جسټس عمر عطا بنديال سي نن خپل ځان حق او سچ ثابت کو د ټولو خلکو بلکې د 25 کروڑ عوام نظر نن ملګرو په عدالت باندې او چې عدالت نه وسه پیسې لا راځي راځو ملګرو نن ورځ چې کم اهمترین اپډیټ دی هغه در سره شریک کوم خو ویډیو پر ټولو ملګرو سره شریک کړئ کمنټ دې بمونځ خپل رائے ضرور شریک کړئ کم ملګری چې غټه ویډیو نخوخه نه هغه ملګری دا ویډیو اسکیپ کړئ په ویډیو باندې ایشار شي دا اهمترین اپډیټ تاسو له درکو راځوم اولنی چې کوم خبر ده د میاں نواش شریف صاحب ترپنه نو هغه تاسو دې سیټ دې قتل شي میاں نواش شریف صاحب چې کم د پټی ره نومه دي د هغوی سره مشوره وکړو پخپلو او راتلو باندې چیرزه درزم خو پيو شرط مان دي او هغه شرط سره چیرې نومه ته ویلي چې تاسو په پورا 10 لګ کسان زمو استقبال ته دروي نو تاسو مونږ سره په کمنټس کې شریک کی چې څوک څوک به د میاں نواش شریف صاحب استقبال لذي څنګه هغه د 10 لک کسان به ماته استقبال ته ولاړوي چې میا نوو شریف سیب کله د جهاز نه را کوزيږي نه دغه کسان بلاندی دغه استقبال کوي او دا نظروم شریف کې چې آیا د پیډیم چې کم کسان دي اغه باندې نوا شریف سیب چکم استقبال نو خپل کارګونان به د استقبال را ولي کنا صرف نون لیک چکم کساندی اغه باندې میا نوا شریف سیب چکم استقبال نو هغه لذي ول رضومل ګرو د عمران خان ترپ ته عمران خان ته ننهم چکم نوټس ته نو هغه ور تجاری شو سباهم د هغه په عدالت کې پیښی دا توشا خانه چکم کیس ته ملګرو نو یوزلی بیا عمران خان سباله په هغه کې اوغخته عدالت ته چې تب ضرور پیښی چکمنستا سره کاغذونه دینه هغه ور سره هم راوړه ویل کېږي دا چې عمران خان ته 108 چکمه ته په دي نو هغه مل او شوی دی په هغه 108 توخپو کې عمران خان صرف په توشا خانه کې 58 کې کمی ته په پی دی نو هغه جو مکړی دي او پاکي پاغه باندې الزام دي نو په هغه کې سوال عدالت ته غختل دي چیرته به لازمی راځي او خپل کاغذونه مو ور سره هم راوړي بل چې کم کیس دې ملګرونو هغه د انټي کرپشن الله تعالی په دې زمان پارک د سیټ کې تاسو تخکاری چې د هغه په دروازه باندې دې نوټس ولګو چې عمران خان به لازمی نن راځي خو غالباً جنن هم عمران خان عدالت ته پیשי ونه کړه په 19 جون باندې هم عمران خان نه دې پیښوي کم چې د انټي کرپشن پاغوانی کیس ته او دای ورله اخیره وارننګ مورکو چې ته بدن لازمی پېښتيږي خدای غوازه پوره خو عمران خان نه دې پېښوي اوس ازو ملګرو د چا د عمران ریاض سه ترپتا کم جتاوس د بددې چې دوسه پوره د هغه د مړ او د ژوندۍ پټنه لګي د عمران ریاض خدا رازي چیرې ژوندې ده الحمدلله ټیک ټاک ته خلا تروسه پوره عدالت ته پېښ نشو خدای لګډیرو ملګرو ماته ویډیو راولېګلا تاسو د دې سید کې دغه ویډیو خو نشم خوډلې خو هغه تصویر تاسو تخکاری چې نوی बाइदा वे लेकेगी چدا عمران ریاض دی نو بالکل دا ویډیو چې کومه دا, دا پک تا دا, دا بل چا دا عمران ریاض ویډیو نه ځکه چې عمران ریاض ډیر زیات پتم دی دا کوم د پاکستان عوام دی او کوم د اغزر من لري نو عمران ریاض چې کله هم مخه تراشی نو هغه ویډیو و بتا سو وګوري چې عمران ریاض کمي طریقې سره استقبال کیږي نو دا کوم ویډیو گردش کوي نو دا مکمل پک تا اوس راځم لګره د جناب عمر عطا بنديال صاحب چې جسټس ترپ تا عمر عطا بنديال چیف جسٹس سب ملګرو څنګه چې تاسو ته تا معلومات دي کچا ته معلومات ني نو پرون د هغه غوښتنه مخه تراغله چې په 17 سپتمبر ده یا دسمبر ده چې په هغه باندې با عمر عطا بنديال سب ریټایر کیږي او دغه په ځای به چیف جسټس پایز ایسا سب راځي دا, دا خبر ډیر زیات وایرلو چیرې کې دی چې جناب صدر سب عارف الوی سب مدغه غزونو باندې دسخت اونې کی کوم چې د عمر عطا بنديال څخه ریټایرمنډې نو کېږي چې دل له لګونت ټایم ورکي تر هغه پورې چې ترسو پورې د عمران خان چې کوم کیسونه دي نجدي عمران خان په اړه کې د هغې پیسې لن وی راغلي خپله د کی عمر عطا بنديال څخه او جناب صد عارف الویز دغه خبره چې کومه ده اغaidh دروخړه او په کمټېم باندې چې جناب چیف جسټس عمر عطا بنديالزب ریټایرمنډ نو هم په اقټېم باندې به اغا ریټایر کیږي درېمیاشتې مخکمل ګرو د جناب چیف جسټس پایز ایزا سره کمیونټي ټیفیকেশন ده نو هغه جاری شو بدله د کوملګرو نن یو پیسې لوه چې په هغه کې عمر عطا بنديال څخه به غوړي او ډیر بهترین کار وکړي عمر عطا بنديال څخه چې کوم نو رکني بینچ نن کین نو هغه خبر ثابت کړه چېر ځین نو رکني بینچ د دې د پارک کې نو ما چې یو طرف ته هم خبره نه وي ځکه کدل ته تاسو وګورئ ملګرو ډیر خلک دا وایي چ چی جناب چیف جسټس پایز عیسی صاحب دا جکم ده نو د نوو شریف تی طرف کئ او عمر عطا بنديال صاحب جکم ده د عمران خان طرف کئ نو نن چی هغه کوم نو روکني بینچ کئلو رلي وځي کئنو چې نن مونږ کوم پیسې لګو نو چې دې کې بیا دا خبره نه ای چیریا دا پکینو یا پکیدانو سنج تاسو قتل شامل غرو چې تاسو قتل عمر عطا بنديال سیب چې کله یو پیښلا وکړه نو د هغې خلاف پیډیم والي کم دی و درنه وکړه یو احتجاج وکړو چیرې د عمر عطا بنديال سیب دغه پیښلا منته نه ده منزو نو هغه دا سوچ وکړو چیر نن زدا نو برکنی بینچ کینو ما د دې وجې چیر 25 کرور چکم عوام دي هغه کم سوچ دی چې څوک په دې طرف ته سوچ کوي څوک په دې طرف ته سوچ کوي نو جننن په کې دا سوچ نه ای او هغه نو روبنی بنچ خو نن تاسو ته معلومات نه ملګرو چې هغه کیسه جدول شو په عدالت کې چې کله دا کیس شروع کړو کی نه جناب چیف جسټس پایس ایسا صاحب هغه وی جره دا بنچ زنمنم ولې نه منم ملګرو هغه دوی جمخت یو کیس دی د هغه فیصله وکړو د هغه نه بعد به زدی فیصله طرف ترازم خو هغه پل بنچ کومونه هغه وای ماچو د هغه نه بعد چیف جسټس عمر عطا بنديال صاحب پسه د روقني بهنج باندې يو پېسلا جاري کړه خنن ملګرو هغه پېسلا د اعتزاز الحسن د لطيف کوسا چې کوم درخواست نو هغه مسترج شو صد روقني چې کوم بهنج دین او هغه هم دغه پېسلا غالبا چونه کړه عمر عطا بنديال سپسره صرف اور زیر در میاشت دي او دغه دوچکم اهم ترين فیصله دي ملګرو یو چنن کومه د اپوږی عدالت خبره ده نو هغه په سره هغه خونن پاتیشوا خو کېدي شي چې هغه به ورځ بدري کې خبره ختم شي او فیصله مخه تراشي خو د عمر عطا بنديال سه په سره در میاشت دي او دوچکم اهم ترين فیصله دي نو عمر عطا بنديال سه په کوشش کوي چې دا دوکمه فیصله یو د الیکشن چ کما د کی پی کے او د پنجاب اسمبلیان تحلیل شي وي لا تر اوسه په هغه باندې الیکشن وونه شو نو دا د وځ کم اهمترین پېزلې دي نو کوشش وکړي عمر عطا بنديال زه چې د خپل ریټایر کدو نه مخک مخک دا د و پېسلې لازمی و کی ځکه چې د 25 کروڑ عوام خغه سترګې دی عمر عطا بنديال څخه ترپ دا کله د تاسو ګوري ملګرو نو خلک دا هم وایي چې عمر عطا بنديال څخه اول ډیر زیات ګرم ګرم وو اوس ډیر زیات سړډه خذلته ګره خبر راځي عمر عطا بنديال څخه دا خبره کوي چیرزه انتشار نه خو کوم کچري زه یو پېساله وکم او دلته د عوامو انتشار جوړ شي نظر دی و چې لېټ لېټ تيګم ځګه کتا سو وګوري د کی پی کی او د پنجاب چکم الیکشن نه نو په هغه باندې ورځ ورواولې دي په دوسه پورې د هغه پیسې لره نغله دلته د پوجي عدالتونو چکم پیسې لوا نن د ټولو عوامو سترګي وي عدالت چیرنن بلازمي پیسې لیکي او په دې باندې ټول 25 کرور چکم عوام نه نو هغه ډیر زیات خوشاله چیرې دومره غټ بینچ په دې پیسې باندې کې ناستو چیف جسټس پایز ایزا صاحب هغه پاسې وو او بل جګم نه سردار طارق جسټس هغه هم دا ویلو چې زمما هم د پايز ایزا صاحب چې کوم خبرې دي نو په هغه باندې زمما پیسې لده نو نن هم غالباً چې د پیسو لپاره دښوا خو ګورو چې پتلوت لوکي عمر عطا بنديال صاحب داتوب پیسې کوي او کنا زګمل ګورو چې کله هم یو کس ریټایر کیږي نو دا هغه د کوشش وی چې زمما یو نوم پاتشي نو دلته د ټول عوام مسترګ د عمر عطا بنديال صاحب ترپ ته دی چایا هغه بدا جداد دوکه مې ګراني پیسې لی دی نو آیا د ابو او کی او کنه دغه مولګرو د نن ورځې مهمترین اپډیټ چې تاسو زره مې شریک کړه کمنټ کوم زره خپل راي لازمی شریک کړئ چې تمې الله خد آباد او خوشاله زه ته اخیره کیو وواز پاکستان زندہ باد مسلمان زندہ باد تللی وي آباد دی زمون وطن پاکستان دی او مسلمان دی دی لو الله خ پامه